په انګلستان کې میلیارډونو مسلمانانو ورونو ته د یو ښه او لوی جومات د جوړولو اجازه ورکړل شوه. هله دا تر پایه مو ملتیا وکړئ او زموږ یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. په انګلستان کې میلیارډونو مسلمانانو ورونو له دغه هیواد څخه د یو ښه او لوی جومات د جوړولو اجازه واخیسته چې 15 میلیونه پاونډ لګښت به پرې راشي. راپورونه وایي چې د انګلستان په بلیک برن سیمه کې 2 میلیارډونو مسلمانانو ورونو د یو ښه عالیشان جومات د جوړولو اجازه ورکړل شوې چې د 5 میلیونو پاونډ په لګښت به جوړ شي. ویل کیږي چې د انګلستان حکومت د جومات له منارو څخه د آوازونو په ګډون د 21 نورو نیوکو له حل کولو وروسته د مسلمانانو ورونو ادارې حساب بنسټ ته د جومات جوړولو اجازه ورکړه. د حساب بنسټ له لوري جومات ته نږدې د موټر درولو او د نورو اسانتیاوو د رامنځته کولو لپاره د 1500 پاونډ ورکولو وعده هم کړي. د بنسټ مشر وایي چې د جومات د جوړولو وروسته به بلیک برنسه نوی او عصري شکل غوره کړي او خلکو ته به دا وښیي چې دغه سیمه د بېلابېلو ټولنو د اوسېدو ځای دی.